چې اول مرګ وې بیا ژوندون وې، یا چې را معلوم وې د پردو خپلو نیتونه، نه مې ابۍ نه مې دادا شته، مونږ نازولي چرته سینه جدای راغلو لارې دوه شوې، او یا مرگ قبلهم خو جدای نه قبلهما، او سر کم یو ماخام سر تور کو، نو بیا به د مور په زیارتونو ګرځوي را، او زما د زړه قرار راشه ډېر کړی دلی یما بس که په خلاشا، او اوس به په ځان در ته راکېدما، او وتا د یارې په منځ کې سپرې خود دینا، او یو کویز دن پیشې واده پیماشه، او یو واده پماشه چې مینا در باندې آما، او گیری ترنگ ورک چې ځوان شه چې د هم زولو د پیغور اخلاص شما، جانا نزل می واپس راکا د غریو سوال پاجز در تکو اے د خویند لونو سودا گرا، یک اگه شمل چی پسرگ دی جڑا رازینا، پتور غرورا نپنا شوی پزڑ سنگینا، یار خوب سنگ در زینا، او ی پتور غرونو می پنا کڑلا، او وجین لا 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 کبھی حیران اکڑما، او یتر مار گلے در سر زما، او یہ نور دی پخکتا لامل شم سافرا، او تن دیوام پجڑا جاڑم خلق گرم نیم دشنا نجدا یما، دزڑگی درد پزڑ تیری گی حسی دخلی خندا دخل کو سرکڑا ما، او یومی مولا یومی جانان دے ڈم خونیم چی بڑی ریاران ساتما، زمان ہر وخ مرور